السلام علیکم سنگال ملګر زیم ډاکټر اقبال او نن با په کلینیکل ډایټ کې د آرترایټس د لپاره چې کم کورنۍ یا قدرتي طریقې سره علاج دی نو هغه باره کې به خبره کوو لکه څنګه چې مخکې ویډیوګانو کې مونږ د ګوډو په درد باندې یا د جوړونو په درد باندې یا د یوریک اسید د وجې کارټیلیج ته چې کم نقصان یا د جوړ د لاړې ته چې کم نقصان رسیدلی وي نو هغه باره کې چې څنګه مونږ خبرې کړې وي نو نن به مونږ د دې د خوراک په ذریعه باندې علاج چې کم دی د هغه باره کې به خبرې کوو یو سو خوراکونه دي اسې خو د دې لپاره هر قسم خوراک تاسو کولیم شي او د دې علاج کې هم راځي خو چې کم مخصوص علاج دی لکه زیاتر مرګرو په کمنټس کې دا ویلو چې یاره د دې کورنۍ یا د سبزیانو یا د فروټو په ذریعه باندې مونږ کم داسې خوراک کوو چې د جوړ د خرابېدو نه پې مونږ بچ کېدی شو نو په دې کې پهلنی خوراک چې کم دی نو چې کم ستاسو د جوړونو په مینځ کې هایلورونیک اسید ورته ویلی شي چې هغه د لاړې په شکل باندې پروت وي او یو مخصوص مقدار هغه ستاسو په جوړ کې ساتي نو په هغې کې چې کم دی نو په خشکو میوجاتو کې پهلنی چې کم دی نو اکوړو والنټ چې ورته ویلی شي اکوړو او ورپسې بادام د دې استعمال پکار دی اوس مثال کې تاسو اکوړ خوړل غواړئ نو د دو دانو نه یا درې دانو ترمیان کې او که تاسو بادام خوړل غواړئ نو هغه هم د چار پنج دانو مقدار تاسو له پکار دی د دې نه سیوا که تاسو وخورئ نو څه نقصان یې نشته خو بعضې وخت نورې نورې مسلې بیا پیدا کیږي نو د بطورې دوایی بطورې علاج بادام چار پنج دانې او اکوړ چې کم دی نو هغه دو نه درې دانې په دویم نمبر باندې شنه لاچی راځي د شنې لاچی چې کوم تورې دانې وي نو د هغې استعمال هم د جوړو د هایلورونیک اسید مقدار چې کوم دی دا جوړوي په څلورم نمبر باندې بروکلی ورته ویلی شي زموږ په دې علاقو کې غالبا نشته پنجاب کې ډېر زیات دی د ګوپی په شکل باندې وي خو د ګوپی ګل چې کم وي نو هغه زیات غټ وي او د بروکلی چې کم دی نو هغه لږ داسې کم مقدار کې وي داسې اوږد وي او دلته کې وړوکې غوندې ګل وي او داسې تقریبا چې تاسو ورته ګورئ نو داسې ښکاري لکه کچا ګوپی چې کم دی تک شین وي خو هغه په سلادو کې استعمالیږي نو هغه د هایلورونیک اسید جوړولو کې ډېره زیاته فایده کوي په دویم نمبر باندې د کولیجن چې کم دی نو لیسدار ماده چې کم سیز جوړی لکه سلیخ سلیخ که خیال مو کړی وي سړی یا پایې وخوري یا د غوښې هډوکې وخوري یا داسې څه شی وخوري چې هغه سلیخ سلیخ کیږي نو هغې ته وي کولیجن ریچ فوډ کولیجن هغې سیزونو کې بیری چې ورته ویلی شي په فروټو کې داسې نری نری تورې دانې وي بارنې میوه ده پاکستان کې نن سبا ډېره عام چلیږي بیری یو زمونږ په پښتو کې بیری چې ورته ویلی شي هغه هم په دې کې استعمالېدی شي بډه بیری چې کمی دي نو هغه هم د دې یو قسم دی بیری او بډه بیری دا یو کیټیګری ده او بیری چې کم دی نو هغه بیل شی دی نو دغه سیزونه لیسدار ماده پیدا کوي سلیخ او لاړه پیدا کوي د دې نه علاوه سرې سبزیانې او زیړې سبزیانې چې کومې سبزیانې زیړوالی کوي او کومې سبزیانې سوروالی کوي نو په دې کې هر قسمه سبزي هغه به تاسو بیا وګورئ که هغه بیا مونږ مثال شمارل شروع کړو نو دا ویډیو بیا ډېره زیاته اوږدیږي نو سرې او زیړې سبزیانې چې کومې دي نو د کولیجن په جوړولو کې ډېره زیاته فایده کوي د دې نه علاوه ګارلک چې ورته ویلی شي اوږه مونږ تاسو چې کوم عام په ترکاری کې استعمالو نو د اوږې باندې هم ما یو ویډیو کړې ده چې اوږې فنکشن څه دي د دې فائدې څه دي پس څه کې ډېر ښه کار کوي هغه هم بیا تاسو وګورئ لینک به تاسو وګورئ هغه به تاسو ته میلو شي ښکته ډسکرپشن کې او اوږه په دې کې ډېر زبردست کار کوي د دې کې اندرونی چې کوم چوټونه راغلي وي کوم زخمونه راغلي وي کوم پړسوب راغلي وي نو اوږه په دې کې ډېر زبردست کار کوي تاسو
په سلاد کې هم کټ شوی استعمالول شي او په خپل ترګاره کې په خولې هم شي. بل چې کم دی نو انټي انفلیمیټری فوډ چې کم دی چې کم زمونږ په ګوډه کې یا زمونږ په جوړونو کې پړسوب سوروالې چې کم پیدا کیږي د کم جراثیمو د وجې کم د توڑ پوڑ د وجې نو په هغې کې شنې سبزیانې چې څومره هم دي په کم شکل کې هم شنه سبزي ده نو هغه په دې کې ډېر زبردست کار کوي. انټي انفلیمیټری دي ستاسو په درد په کمی کې ستاسو د پړسوب په کمی کې ستاسو د ګوډې د سوروالې او د لکه څنګه چې یو ګوډه خراب وي او هغه سره وي او هغه ګلاس پکې دي تبه تبه ده په دغې سیزونو کې شنې سبزیانې ډېر زبردست کار کوي. زیتون چې کم دی د دې تیل شو دا تاسو په خوراک کې استعمالول شي انټي انفلیمیټری دي یا د دې د زیتونو چې کم اچار یا کم مربا ملاویږي نو د دې استعمال هم تاسو کولی شي. پپیتا په فروټو کې راځي پپیتا په دې کې ډېر زبردست کار کوي. د دې نه علاوه کدو شو او بل چې کم دی نو اناناس چې کم دی نو هغه هم انټي انفلیمیټری دي نو دا درې څلور قسمه سبزیانو کې او په فروټو کې دا سیزونه په دې کې ډېر زبردست کار کوي. کم دې نه علاوه بل کیټیګری چې کومه ده چې زموږ جوړ مضبوط ساتي زموږ هډوکي مضبوط ساتي او موږ د آسټیوپروسیس نه یعنی د هډوکي د رژېدو نه موږ بچ کوي نو هغې کې چې کم دی نو پی د ټولو نه په اول راځي. په پیو کې کیلشیم ډېر زبردست دی. په دویم نمبر واپسې انډه راځي. په دریم نمبر واپسې مشروم دی. مونږ خلک اکثر چې کم دی نو که خیال مو کړی وي په دې پټو کې چې کله باران وشي نو ګیر چاپیره هغه خریړې چې ورته ویلی شي په پښتو کې په اردو کې وتا په انګلیش کې وتا دا مشروم وای نو مشروم په دې کې ډېر زبردست کار کوي او پالک په دې کې ډېر روان نو دا یو وړه غوندې کې وقفه پکې راغله نو پالک په دې کې ډېر زبردست کار کوي. بل چې کم دی نو ادرک شو په دې کې ډېر ښه کار کوي. اوږه شوا هغه په دې کې ډېر ایون کار کوي او بل د دې نه علاوه میتی دانا په دې کې ډېر زبردست رول ادا کوي. د اوریجنل د سیو چې کومه سرکه ده هغه په دې کې ډېر ښه کار کوي. د دالچینی په ګرمو سبزیانو کې چې کومه ده هغه په دې کې ډېر زبردست کار کوي او مرچکې په معمولی مقدار کې په خوراک کې ډېر ایون کار کوي. دې نه علاوه د چاکلیټ ډېر زبردست رول دی په دې کې. تور چاکلیټ چې ورته ویلی شي ډارک چاکلیټ او د کاوی په دې کې ډېر زبردست رول دی. د شنې کاوی او د کوپرې اوبه چې کمی دي هغه په دې کې ډېر ایون کار کوي. نو دا یو څو سیزونه ما تاسو سره ډسکس کړل د خپلې ګوډې محفوظ کولو لپاره د خرابېدو نه بچ کولو لپاره. په دې باندې عمل هم وکړئ نورو ملګرو سره هم شیر کړئ او زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې داسې مفید ویډیوګانې تاسو ته در رسي. السلام.